شرازو بسم الله الرحمن الرحیم ته درس کې متر ورډه پوری کار کړی ونبرا سمرج ان سنټر ترز لمړی مرج مرج خپل غډول ته چې ول کېږي غډول یو ځای کول په دې شکل سره دته کار ته کول شوی مرج وایي مثالونه ډیر زیات دي مثال بډاو سره خپل کور کې اوسېږي دم سایګان کور مهم رانی وي ورته ما پنس دیوال ونړوي دواړه کورن سره غټ کې یو غټ کور ځنی جوړ کړي دا غمل ته مرج وایي دواړه کورن سره غټ کړل نو مرج دلته دا سی وایي زه راځم ول توا ما چې دلته زده شخص پرسنل انفارمیشن لیکم نو بده کې زه لازم ورته وایم چې زما نیم پکار دی فادر نیم پکار دی ایج هم پکار دی او بل په اسلام باندې ورته وایم چې د د ګرینډ فادر نیم سره کوم دی پکار دی دا موضوعات زما پکار دی خو دغه موضوعات ټول دی وین مان لاندې درځي پرسنل انفارمیشن نو هغه ټول زه غواړم چې په غټ سل د غټ څو سلن چې دا سره غټ کم یو غټ سل ځن جوړ کم نو هغه ټول انتخاب مرج ان سنټر مرج سلن سره غټ کاو لیکن ما بینس کې راول نو زه راځم ورته وایم چې د سلن ځن مر کوم پرسنل انفارمیشن دا پرسنل انفارمیشن سول بل تر راځم ورته وایم چې فیصله باندې سکول مکتب ویل دی کنه دی ویل یونیورسيټي ویل د فیصله باندې کنه دی ویل یونیورسيټي دا غره کم پسې انګلیسي باندې فېږي کنه فېږي انګلیسي باندې فېږي کنه فېږي کمپیوټر باندې فېږي کنه فېږي نو دا غځینې معلومات به زه لیکم ورته وایم چې د ټول ته به زه جلا عنوان ورکوم به غټ سل کې ورته وایم ته به جلا عنوان ورک اډوکیشن ګورې اوس موږ تاسو د غټ سل سره غټ کړو غټ سل مزه جوړ کړي دته مرج وایي نو مرج وظیفه دا ده کڅ سلون تاسو انتخاب کړو مرج سټر انتخاب کړو غټ سل سره غټ کړو غټ سل سره کم کړي ځنې جوړ بکی چې مثلا دلته مارته ویل چې تاسو په دې شکل باندې کولای شئ د مختلفو ډاټاګان د فار یو څه سره ګټ کبه سره ځای کړئ مثال بډا ورته وایم چې دا د واړ چې دی د پرسنل انفارمیشن دی د بل بي سلا باندې ورته وایم چې دا سچ به دی په دې کې بیا موږ تاسو پرسنل انفارمیشن په بل کې اډوکیشن د وسلنته بیر اعظم ورته وایم چې دا سې ورنګ کوم موضوع وسلنته بیر اعظم ورته وایم چې دې سلنته بیا هم دا سې ورنګ سبا کوتي د خابه نو هغه پرسنل انفارمیشن د دین باندې لاندې او اډوکیشن ته دی لاندې هغه ټول سلم سره ګټ کړو ګټ سلم سره جوړ سر مشال اخلاص د دې څخه راورسته پسې موږ تاسو په مرج کې ځینې اپشنونه لرو چې پرغو باندې به موږ شاله موږ تاسو کارو یو کښنه ویکتور لري کلیک ور باندې کو مرج اکراس ګور یو کالمونه موږ لرو بل راګان لرو مرج اکراس کې صحه تاسو انتخاب کې وازي کالمونه سره غړي خو راګان یو بل باندې سره غړي نو تاسو راځي د لپاره مرج اکراس مرج اکراس کې انتخاب کوي کالمونه درې کالم باندې انتخاب کړو ټول سره کړو یو کالم ځین جوړسو خو راګان هم هغه ارتو راګان چې موږ انتخاب کړو هغه ټول هغه ثابت راګان پاتې شول مرج اکراس یو وازي کالم سره غړي خو را نه سره غړي د مرج اکراس هر اورسته پسې مرج سیلز مرج سیل ګوري یو مرج ان سنټر لرو بل مرج سیل لرو که زرا سم دلته په دغه سلونه کې یو څه ډاټا مې لیکم مثال په دې ځای کې یو ډاټا مې لیکل دی اوس به راځم دا سم انتخاب کړم کوم مرج ان سنټر زه انتخاب کوم دا سلون ټول سره مرجی او ډاټا په دې مابینز کې راوړي په فکر راو ډاټا په کوم ځای کې راوصل په دې مابینز کې راوصل مرج ان سنټر سلون مرج کا او ډاټا په کوم ځای کې راوول په فکر راو په مابینز کې خپل وایي چې ساده مرج بس سلون مرج کنو په ډاټا باندې کار مزه خدای دې چې په خو دې برځ راسته خو دې ازل چې راځي په باندې کار نه لري ساده بس مرج مرج کړ مرج ان سنټر سلون مرج کا او ډاټا په مابینز کې راوول او بل وایي چې ساده مرج بس دې نور کار نه باندې مرج ډاټا سره غسلون مرج او ان مرج به دغه براکس نن مرج دغه براکس راځو دا سلون چې کوم مرج مرج کړی وي چې ان مرج انتخاب کوي تخپل غادي حالت راګرځي هغه ټول پر هغه سلون باندې منظم خپل سټرکچر ساختمان به ته جوړي تر څو پر هغه منظم سلون باندې ترتیب شي دا به د ان مرج وظیفه نو مرج کې پښتو ټول هم دا کار کوي چې مرتاز جن سلون سره غټ کو او جن په اسلام باندې سره و وشي په اسلام باندې یو غټ سلون جوړ دا غا سره وسه پسې نمبر فارمټینګ نمبر فارمټینګ تاسو د دې لپاره کاروي چې په یو سل کې تاسو لیکنه لیکي هغه ته اتوماتیک یو خاص فارمټ یو خاص سټایل ورکړي ګور دا څه سټایل کزل ته ودوایم چې تاریخونه لیکم تاریخ ته به شمو نظم سټایل ورکول سي کزه پیسې لیکم پیسې د بعد خپل کرنسي واحد سره ولیکل شي شمو نظم ډول سره نو دغه سټیبلونه جوړول د پر تاسو راځي د نمبر فارمټینګ څخه استفاده کوي د مثال په ډول زر ازمه یو آیټم راخلم ورته وایم چې د آیټم نیم دی او دغه ستوان چې د پرایس نرخ څو دی او بیا براسم اماونت به راخلم بیا ورته وایم چې ډیټ پرچاس فر کم تاریخ باندې شهر نیول سوی دی دا غ څه خراب ورسته پسې بیا دا سن نور سلنده به شلا به رسول رفیدا سی زور توام چې کله په دوه سلونه کې ډاټا لیکم غوړم دا پیسو په شکل راځي ګوره کزو سل لیکم مثال یو آیټم زره نسم بوک دی ورته وایم چې دین نخ 500 دی اوس نو 500 چی شي
$500 $500 $500 نه چشري نو زه غواړم د هر دغه سلو کې ځم دغه سلو زین انتخاب ومه د دوه څخه تر اولس پر داسلو ما انتخاب کړل نو دغه تغیر واز دغه سلو د پارزه کم چې ما انتخاب کړی نو نمبر پرمټینګ تر ازي د کم نمبر پرمټینګ کې جنرال عمومي دی بس کټ ټیکس پکې غلګی کړم نمبر هیڅ بګی مشکل نشته نمبر ایواز چې اجازه ورکوم د نمبر نو زه راځم اماونت ورته چې بده کې ځواز نمبر لیکم نو دغه سل چې ځانګړي کوي نمبر ته ځانګړي کوي یعنی بده کې اوس یواز بعد نمبر ولیکل شي او بل بیا کرنسي او اکاونټینګ دواړه سیم دي د پیسو لپاره کاریږي نو تاسو که غواړئ چې یو سل ته د کرنسي یا د اکاونټینګ فارمټ ورکړئ دغه لپاره چې کرنسي اکاونټینګ ورته خو زه راځم کلیک باندې کوم نو اوتوماتیک ګور د افغاني لمر سره ولیکل شي چې دا 1450 افغاني ورته وایم چې مثال په دغه یو شی چې مثال په اسلامي افغاني ګور د افغاني لمر اوتوماتیک سره لیکل کیږي ځکه دغه سل فارمټ موږ هم دا رقم جوړ دي نو نمبر پرمټینګ په مرسته باندې تاسو کولای شئ چې یو سیل جوړ کړئ او هغه ته په خپل خوښه باندې ورته انتخاب چې بده کې تاسو شي لیکي څه ډول ډاټا بکس لیکي د مثال په ډول زرزم یو بل سیل لیکم یو بل ائټم لیکم کمپیوټر په دې کې راځم لیکم ورته چې نرخ 5000 افغانۍ 5000 نو تاسو ګورئ افغانۍ اوتوماتیک دی ورسره لیکي نو ضرورت نه زه افغانۍ ورسره ولیکم نو ځکه په خاطر دې ته ما دې سن ته ما کم نه پر ډاټا بکس انتخاب کړی کرنسی نو کرنسی او کاونټینګ د لپاره چې موږ تاسو پولي واحد سره ولیکو نمبر ایواز نمبر ځلیکم شارټ ډیټ یو لاند تاریخ څه ډول یو لاند تاریخ اون دا ائټم چې ما لیکل دي نو دا شارټ ډیټ ورک ګورې موږ دا په وینډوز کې زده کړل یو لانګ ډیټ لرو بل شارټ ډیټ لرو په شارټ ډیټ کې ایواز د میاشتې نوم د ورځې نوم او کال دا شنه دي او په لانګ ډیټ کې دوره البته په شارټ ډیټ کې تعداد ایواز د ورځې تعداد د میاشتې تعداد او د کال تعداد او په لانګ ډیټ کې د ورځې نوم د میاشتې نوم د ورځې تعداد او کال کله چې هغه مختلف بڼه سره وي نظر ته د فار از لانګ ډیټ انتخاب وو کم پر نو کم تو په نظر ورته هم چې دا ټیم مارانی وي د 2000 او شل کال د ولسم میاشتې پر ولسم تاریخ دا سوګوري وینز دی نومبر 11 2021 نو اوتوماتیک هغه لانګ ډیټ پرمټ ورک وځو کنه یا ګور دې ته ما شارټ ډیټ لیکلیو کبل زتا دا شی ولیکم مثال 2020 11 11 هغه دې به دا پرمټ نه ورکی ساده تاریخ دی لاند تاریخ دی سر کته لیکل په ماغه شکل راځي خود دلته ما دې ته د لانګ ډیټ پرمټ کړی نو دې چا زه هر تاریخ ورته ولیکم دې کوشش کوي چې اوتوماتیک هغه ته یو خاص چال څه وکړي انتخاب کړي دې مثال بډاو سره 2012 د نومبر ومه چا هم کوم ورځ ده وینزډے ورځ ده سر مې شل خلاصو نو دا ده چې شوز په دغه لانګ ډیټ او شارټ ډیټ وځي په شارټ ډیټ په دې باندې راځي او لانګ ډیټ تاسو ګوري په دې باندې راځي بل ټایم ټایم په دې معنی زه غواړم چې دلته ټایم مې یاداش کم چې په کم ټایم باندې د دې دغه پرچاس ان شاء الله پیج انګلیسي خو مې زده پرچاس معنا رینیول خرید کول ورته هم دغه سلونه چې زه غواړم چې کم ډاټا پکښ ولیکم نو هغه د ټایم په باندې د وخت باندې یعنی کولی کته ساده نمبر ولیکئ ته اوتوماتیک هغه د وخت باندې تاړي دلته هم کزو ګوري ساده نمبر ولیکم هغه چې تاړي تاریخ باندې تاړي خو بیل غلط تاریخ ورکی ځکه دا په خاص میتود باندې تاریخ ته کنورټي خو د تاسو بر هتا په امدا دي ځکه چې ما دا غسل لپاره ډاټا ټایپ څه ډول ځنګړ کړیو لانګ ډیټ او د لپاره ډاټا ټایپ څه ډول ځنګړ کړیو ټایم نو دا په وخت لیکل کیږي دلته په ډیټ لیکل کیږي یعنی کبل ډول ټا ولیکم مثال کزه ټیکس ولیکم د مثال په ډول سره لیکم چې 12 اوکلاک یا په اسلام باندې ورته وایم چې 1 اوکلاک نو اته کې داسې دای دا ډاټا سره مشکل یا په اصطلاح باندې اکثره وخت دا ځرته تاسو لیکي یو خاص مشکل د تشکر کې بل کونج باندې کښنه علامه سره کار کوي البته هغه بیا په نمبر د ټیکس په پاتې ځنګړي به نمبر پښو لیکي یا د ټیکس په نمبر په باندې ځنګړي به ځنګړي په ځنګړي به دا شي نهسته نو بل کونج باندې چې علامه باندې ولې دا ډاټا غلط ده خو دلته تاسو اوس د ټایم لپاره ځنګړي کړنه ضرورت وایم چې دا مارانی وي په 44 بجې او 45 دقیقې د ای ایم اف ایم په دې شکل سره دغه هغه ټایم اوتوماتیک هغه فارمټ ورته چې به کې انتخاب کې کړه دا ډیټ تولې کې هغه کړه دا نمبر تولې کې هغه اوتوماتیک شي فارمټ تړي د ټایم فارمټ تړي بل پرسنټیج لرو پرسنټیج زور تلې کما چې مثال دغه شې چې د یو څه ډیسکاونټ تخفیف هم لري نو زور دم ډیسکاونټ سره نو معمولا باید په سده په شکل ښکارا شي چې په شکل ښکارا شي په سده نو زه راځم ورته وایم چې د کم ډاول ټایپ ورکوم کم ډاول نمبر پرمټینګ پرسنټیج ورته وایم چې دا شل فیصد ده ګوره په سده لمه اوتوماتیک سره راځي دا بل دیش په سده دبر 50% تاسو ګورئ په سده لمه سره کم سول اوتوماتیک سره راځي ضرورت نشته چې مرتا دغه لپاره خاص پرمټ انتخاب او دغه سره څه پسې فرکشن فرکشن د پښتو راځي کاسر په شکل دراز ډاټا په شکل دراز فرکشن کې کاسر یعنی هر سل چې تاسو فرکشن انتخاب کینو دغه ډاټا په کم شکل سره راځي د کاسر په شکل راځي اوس غذر اصل ته عادت ویلی کوم د مثال بډاول یو سل 25 نو د 25 شکل ته واړی نه اړي د کاسر شکل نه اړي کاسر خو نه واس په هغه سل کې ساده عادت مش کاسر تړول سو 6.1 ولري چې شو ولري 6.1 ولري نظر ته وامه چې یو سل 25 6.3 نو د ورته واچ سل 25 2 یو دغه یو سل 25 او پر دوه باندې یو سل 25 یا کسر اسمرته وامه چې یو 1.2 نو د وای چې یو
یو پر پنځه باندې یو ورته وایم چې یو اشاره پنځه دی وایي چې یو پر دوه باندې سر مشله خلاص یو پر دوه خو نو نیمی سو او یو خو نو هغه سه عدد سو نو پرکشن که هر سله تاسو انتخاب کړئ هغه که تاسو اشاري عدد ولیکئ نو هغه په څه کم شکل سره ولیکل سي د کسر په شکل باندې ولیکل سي او ساينټیفیک دغه علمي عدد لیکنه تاسو په مضمون کې ول د مکتب په ریاضي په فزیک کې نو که چېرې تاسو غواړئ په علمي شکل سره عدد ولیکئ هر عدد چې وي نو تاسو سلونه انتخابوي ورته وایم زه په دې کښې لیکم ساينټیفیک عدد لیکم نو اوس که زه راسلته عدد ولیکم مثال په ډول سره دولس زره او پنځه سوه نو هغه په علمي عدد لیکنه کښې په دې شکل سره لیکل کېږي ورته وایم چې پنځلس زره دوه سوه نو هر عدد خپل ځان داسې یو علمي میتود لري یا په اسلام په یو خاص طریقه باندې لیکل کېږي د هغه څخه را وروسته پسې ټیکسټ ټیکسټ زه په دې کښې یوازې لیکنه لیکم مثال زه ایټم راځم ایټم سل انتخابم زه په دې کښې نمبر نه لیکم یوازې پکښې لیکم لیکنه پکښې لیکم نو دغه سلونه یوازې دپاره ځانګړي سول د ټیکسټ دپاره نو دا د نمبر پرمټینګ وظیفه ده نو لنډه ته نمبر پرمټینګ صرف او صرف موږ دې دپاره ځانګړي کوو چې خپل ایکسل شیټ کې سلون ته یو خاص ځانګړتیا ورکړو چې دغه سلونه د کم ډول ډاټا دپاره ځانګړي سي په دې کښې زه څه شي لیکم که تاسو د ډیټ پرمټ ورکړئ نو په هغه کښې به تاسو ډیټ لیکئ که تاسو د ټایم پرمټ ورکړئ په هغه کښې به تاسو ټایم لیکئ که چېرې تاسو د هغه د کرنسي یا د اکاؤنټنګ پرمټ ورکړئ په هغه کښې به تاسو پیسې یا پولي واحدونه لیکئ نمبر ډاټا ورکړئ نو په هغه کښې به تاسو نمبرونه لیکئ د هغه څخه را وروسته پسې دلته خو که صفه یاد موږ تاسو یوازې د پولي واحدونو دپاره عمومي زموږ د کمپیوټر سیسټم کښې چې هر ډول واحد ورته کسو هغه ورکول کېږي چې افغاني ده که تاسو غواړئ چې بل پولي واحد ورکړئ زه ته افغاني ورکوم ډالر ورکړه نو علامه بچې ته واوړي ډالر ته واوړي یا ورته وایم چې ایرو ته یې واړو نه ایرو ته بدل سي او که نور تاسو غواړئ مور اکاؤنټنګ فارمټ ته راځي دلته تاسو کولی شئ نور مختلف سمبولونه هم ورته انتخاب کړو مختلف پولي واحدونه نړیوال پولي واحدونه انشاءالله ټوله پکښې شته هر یو چې دې څه غواړي تاسو کولی شئ دلې ورته انتخاب کړئ د مثال په ډول زه ورته وایم چې دغه آر ایس فکر کوم پنجابي پیسې دي دلته لیکل دي ورته وایم آر ایس نو کالدار چې موږ تاسو په لنډ ډول سره ته وایي یا غواړم چې د پیسې دي علامه دې عدد سره اضافه کړم مثال اماؤنټ ته راځم ورته وایم چې پنځه دي اوس دا یو نمبر دی زه ورته وایم چې یا د پیسې پرسنټیج ته واړو د هغه څخه را وروسته پسې دغه عددونه که تاسو غواړئ کما یو خاص سټایل ورکړئ د کامې سټایل ورکړئ نو تاسو کما سټایل باندې لیکئ در په دې معنی ګورئ اکثر وخت تاسو غټ عدد لیکئ دونه غټ عدد ما لیکل دي دلته چې ګورئ اکثر وخت تاسو په ایکسل کښې یو غټ عدد ولیکئ هغه خو اول ستونزه رامنځته کېږي هغه علمي عدد ته اړي چې ته اړي علمي عدد ته بیا تاسو راځئ په جنرل کښې ورته وایم چې یا زه په دې کښې ساده نمبر لیکم چې لیکم نمبر نو بره بیا ساده نمبر څه وکړي تبدیل وکړي اوس دا نمبر موږ نه پوهېږو په اسانۍ سره نه سو کلکولیټ کولی چې دا څو عدد دی داسې په سترګو معلومېږي نو اسانه طریقه دا زه راځم کامه سټایل ورته اضافه کړم نو بره به درې درې عدد څه رقم کښې جلا وي نو هر اوس زه کولی شم په اسانۍ سره کاونټ کړم نو کامه سټایل که تاسو فعاله کړئ نو د هر عدد چې غټ عدد وي هغه تاسو کولی شئ چې درې درې عدد سره رقم کښې جلا کړي او د اشاریه څخه وروسته صفر اضافه کوئ که کموئ اشر څخه وروسته چار سلونه صفرونه اضافه کړئ کم فایده نه لري خو صرف د سټایل لپاره تاسو کولی شئ یو یا دوه سلونه صفرونه څه وکړئ اضافه کړئ نو دې ته نمبر پرمټینګ ویل کېږي سبا د خیر میشله بیا موږ تاسو په سټایلس کښې پر کنډیشنل پرمټینګ باندې کار سرته ورسوو.